بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګرو تاسو ته په انګلیش ټو پښتو لرننګ چینل کې په هراله اوستلی مو شیوم ملګرو په نننې کلاس کې به تاسو ته امپورټنت چکم ورډز دی کم لغتونه ورته موږ په پښتو کې وې نو دا به تاسو ته کوم زه من کوشش درادم چې تاسو ته په انګلیسي کې س وړي وړي مسلې دي ان شاء الله چې دا موږ بدي اسانه طریقه باندې خلکو نو تاسو کلاس سره پاي پورو ګورئ تاسو ته ان شاء الله په دې کلاس کې موږ دا مهم لغتونه ټول کوو پہلانه ته کوم سراسه دې 21 21 څه ته الزام لګول یعنی چې اوکاسه غلط کار نه کړي او تو و چې نه تا د غلا کړی دا یو ورته وی چې تا دا غلط کار کړی دي او غ نه کړي نو دې ته سوې 21 یعنی الزام لګول پاردن ماپ کول پاردن څه ته موږ دا معقوله دی یعنی چې یو کس غلط کار مو کوي او ته وایې چې بسا خیر دی ایس خبر نه دا دیتمنګ فارگیو کوموي ف او ر جی ای وی فارگیو -E همبل اجهس مونږ یل کده ډیر اجهس کسي یعنی د سکه څه هغه غلط کارونم نه کوي ډیر خبرم نه کوي ډیر زبردست کسي مطلب دیتمنګ وی همبل او به موږ سره یو بل ټی کیمرا سره هغه درته د سیز د کوم هیومیلټی ایچ یو ایم آی ایل آی ٹی هیومیلټی څه ته ودا وی, وی. اجهزی ته مونګ یل کدی کاس کې ډیر اجزيده نو دغه ته وی هیومیلټي ټانت رټل ټانت څه ته وی رټل وی یعنی چې یو کس غلط کار وکي او مطلب ته خبري شروع کوي چې تنه شي کوله دا د سیو د د وله وکړو او مونږ چرته په پښتو کې بیزتی خونوي دا ټانت هغه ته وی شارپ تیز تیز تمګه په انګلیش کې ویل شو شارپ یعنی دې تمګه تیرهم وي مونګ یل کدا شې ډیر تیر دی 40 شي کمی مونږ راډيره تیر را دي ته موږ شارپ ویلو او شارپ موږ تي استمو چې یو کس, تا تا کس, کس مطلب تی زمنده وخي پاس ته مغي دوی خو زه شارپ موږ تي است تو سیمپل ورډز کی کنسایز وړو کی الکه مونږ د اشیز ډیر کنسایز ډیر وړو کی دي کته ته ویل کې د کسر د کستا یو خبره وک کنسایز مطلب وړ خبره ته و کنه دوی ته موږ ویل شو کنسایز ريومر غلط خبر او سريومر ستوي ريومر شي کومه دې دا غلط خبردوي ته وای چې مطلب وو سه یو کار شو و نه یو خل و چې دا و شو دا و شو دا و شو منسې سم نه یعنی یو غلط خبر دی ته مونږی ریومر اپوام ورته وې کو تاسو پښتو کې درځي ایګری مانل ایګری ستوي مانل توي و سه یو خاص مطلب و چې الکه ځو دی ملک ته تلومه او تور شغه مونې چې بالکل او ته تلوي نه دی ته وای ایګری افریډ اپریټ ستوي وری دل یعنی یو شیز نه ریدل ته مونږ سویل شو پریډ دا د کی نورم ډیر ټکی دی په انګلیش کې انګلیش ته وی میډ لانګویج یعنی دا یو ورېدل له لپاره ډیر بل ټکی استعماليږي ته وسنو ورزو کومه تشروک کله کلاس خرابي ګرانه او بار خل انګلیش ته وی میډ لانګویج دا یو یو ټکی مانیم ډیر دی یو یو ټکی د پاره مطلب ډیر اغه سننم سومي چالو اغه ته نو ورزو انګر انګر څه ته وی انګر وی اقار مونږ له کده आकाश ډیر انګری دی وسا انګری مو ته وی انګر چې کومه دی ان ګرم مرتبه ور شي تاسو ته انګری هم ویل شي ها براد کولاو مونږ یلکه ډاډر براد مایندډ کاسته براد مایندډ څه مطلب د مونږ یډر کولاو دماغواله سره دی یعنی دا زی ورکوټه سوچ نه لچی والو والو کورنکی نو براد ست سدی کولاو یعنی چې وسیع واسټ وی ای ایس ټ واسټ مرتبه ویل شي تاسو بريډ رټي رټي چې کما مونږ فکوور کی خرودي ته موږ څه ویل شو په انګلیش کې د تمنګ وی بريډ بلته کما سر اشر سپیشنت سافیشینټ ستوی پورا یعنی چوشه کاپی توی الکه ځماړه فارا دا روټی کاپی د ندی را فارمنګ سه سیمالو سافیشینټ یعنی دې تمنګ اناف فورم وي اناف دیم نمبر چې کمټه کتاب ته ته پدی کې اناف زتا څل زکر اورلمنه ورډ چې تاسو پدی مانی پویښې نه چې تاسو یو ځیکل سو ک لیکل درک او تاسو خغه پړه او خو تاسو تفکر ورډز راشي چې کمس کم تاسو د دې میننګ درځم ان شاء الله تاسو بپو سینټنس باندې پویېږي زتا صدا چیلنج درکو هنا پم پوری ته پورا ته وي انا سپيشند دي يو مينينگ دي او صفاي سه متول شي صفيشي کومره نه اون دي صفاي شي کومره ورب س يو و اف اي سي صفايس ها او ريفوز ريفوز ته وي انکار کول يعني ته يو سيز نه انکار وکي چې تا ته سو کوي چې لکه ته دلتزي تورته نه انځخو نظم نه ته انکار دی وکو نه دي ته سو ريفوز دي ته ډیناي کوم وي دي ان و اي ډیناي ها بسمرش بسمرش ستوي غندکول یو سیز غندکول تمنګوي بسمرش سسپیکټ شک کول یعنی په یو سیز معنی شک کول کم شک چې مونږ کوو هغه تمسوي سسپیکټ دي تم سکیپټم وي اس کے ای سی پی ټ سکیپټ شک ها کرپ فزول مونږ یا لکه اسیز ډېر پزول مطلب ډېر بیکاره دي د دې لپاره مونږ په انګلیسي کې سیز استعمالو کرپ وینش غبیدل وینش ستوي غيب دلوته يا وركيدلوته تاسو نه شي زورکشي او تاسو ورپسې ګرځي تاسو نه پېسي مرکشي يا مطلب بل دسي او سي دي چې مطلب غيب شي ورکشي نو خا غيب لپاره موږ په پا انګليش کې ورډ استعمالو وینش پلیټري د پلیټري و دوماني کې دي شي پلیټري ماني دو کې دي شي کمې کمې یو ده چاپلو سيكول وڅ یو کاڅې کنه تاسو به د دې دلی پرې کلو کې چې کم یو کس یې منیراش یا یو غټ کس را شمالدار کسته خلورتہ چاپلوسی ک یعنی خلورتہ زم پری دیو سلوټو متو کېو سلام متو کېو مطلب چاپلوسی ته کې نه دی د پینګلیش کې پلیټری بل پلیټری چې کمره امدا پلیټری دی امدا دیتم ویل شي پلیټری چې اوس یو کس مطلب یو غلط کار مو کې یو کمزور کار مو کې مونږ چو غټ کار دی وکړ زالم بچی دیتم پلیټری ویل شي ان یو کس تاریب چا غټ تاریب دزروکینه مطلب هغه صفات کول قابلیت نه هوته چې وو ځالیم بچی غټ کار دیو کنه دغه تمغه پلیټ ویو چا پلیسې کوله تموي اسنشنل ضروری مونږ یل کړه شیز ډیر ضروری دی ډیر مهم دی د دې لپاره مونږ څنګه ټکي سیمالو اسنشنل وګو غیر واضح یعنی چې وو شیز واضح نه تا ته وسبته نه چاله کړه کتاب زر کم ځنه شروع کوم سو کومه تا دکې بالکل پويګن واضحه پتر دنینو دیتمګوي وېګو غیر واضحین چې واضح نهي پاربډ مناکول پاربډ شیکمره افسیز مناکول علاکوس منګوي ز یوکاس مطلب سیګریټس کیتی ته منا کی دغه مناکول ته تسوي پاربډ یعنی سیګریټ ماسکا دې ته تسوي پارګټ پاربډ ها ایکورټ ایکورټ څه ته وې د امګوي ټیکټا ون غلکه دا سټیک دی یا دا کار ټیک دی یاده پاره چې په انګلیش کې منکم ورلد استعمالو هغه چې خري هغه د ایکوریټ یعنی بالکل ټیک ټاک دروست ها بل ټکه چې منسکم را سره دی دا کمټمنت کمټمنت څه ته وی کمټمنت وی وعده دا یعنی چې ته وکړه کمټمنت وکي چې زب تعالی لزر روپي پر اروانه مشکي پریدر کومه سی به در کوم نو دغه وعده کول ته سوي کله خبره چې تا وکړې د تسوي کمټمنت یعنی تاسو نه سوچ ته پوښتنه چې کمټمنت ستوي د یو پاخه خبره یو کلاخه خبره واده ریمائنډ یادول ریمائنډ ستوي ریماینډر مو ته مونږوي یو څه یادول یعنی چې تا دوس یو کس وی چاله کتماله لزروپې راکا او ته وتې چاله ک داسیز به ماته یاد کا په دغه ورځ باندې نو دغه یادول تاسو وی ریماینډ یعنی تر یو څه نه خبر نه خو بلکاس دریادت کې خغه یادولو تاسو وی ریمائنډ انٹیگریټی دیانداري دیانداري تم څنګه ویل شو لکه موږ دا کس ډیر دیاندار دی دغه تم په انګلیسي سمپل ورډز استعمالو درې انٹیگریټی ان دیسټنت ان دیسټنت ستوي غیر واضح یعنی کی اوسیز واضح نه وي بالکلې پټنه لګي نو دې لپاره چې په انګلیسي کې کم ورډ موږ یې سمالو ان ډیسټم ملګرو په دې کلاس کې موږ تاسو ته لپاره مهم ټکي راوړی مهم لغتونو راوړی ورډز مینینګ امرورې او کیبلری امرورې وا دې سره وسکهږي دې سره بستا سې انګلیسي मजबूतीږي تاسو زو پار کلاس کې یو مچ کله تاسو او کیبلری درځي نو تاسو ته به ان شاء الله یو ځکه مسل نه تاسو ما په پرونی کلاس کې مو ویلي انګريزان و چې چا او کیبلری ځکړه خغه ټول انګلیش ځکو زکه چې کلم تا او کیبلری ځکړه کنه بیا په انګلیش کې دومره څه شته نه دی زکه به چې تاسو سره په تا یو کس په انګلیش کې کوم خبره کوي تاسو دغه یو ټکی ګیټ کو یو ټکی د دې واورې دوکانه چې هغه دا ټکی استعمال کو تاسو ته تا به بالکل پته ودی چې دا, دا دا مطلب نو زی زی نو دی نو ان شاء الله چې تاسو له اوکیب لرېم درځي او زه چې لرته کم سینټنسز او کومه نو ان شاء الله دي سره واستاسې روان انګلیش ځکی سیمپل خبره زتا سګور په کلاس کې کومه با بیايم درته کومه چکه کوم خبرې مونږ په پوښتو کې کوو په خپل کور کې کوو په خپل کل کې کوو په جومات کې کوو په جرګه کې کوو په بازار کې کوو چې کله تاسو دا په انګلیش کې زده کړئ بیا تاسو انګلیش کې به تاسو ان شاء الله یو مسله هم نه زکه کو تاسو بخیر مل تلاچی او هغه ستکه خبرې کی خو هغه ممدغه خبرې د امنګ چیل تکو غنمن یو بوس که چا وس که خبر توی دا شیرا که کو ډاکټر لو ور شي ما ته دا مساله ده په دې باندې تاسو ما کلاسن جوړ کړم دي او نور هم درته جوړ کوم ان شاء الله زه ملګر امید کوم چې را زکه می خبرې تاسو ته کوم په دې باندې تاسو ملم کوی تاسو کلاس متر پیا پوري ګوري او تاسو دا کلاس دا کوي خو تاسو صرف قلم کا غذرله کو قلم کا غذ نمره له بالکل مرله هو کلاس تر پایا پوری غوري ملګرو نن نه کلاس زمنګ پايته ورسيرو اوس مال اجازه تر کوي ما په خپل دواګانو کې یا ساتي او خپل ځان خو ډير خیال ساتي الله